The flask. Nasa kina na unis ka. Nasa ka basta. Wish come at that.
سالگی یو سر داشته سیدن I don't think.
استاد ولی سمانم جنگ ولی دې ځوا کچ خیا خدا ولی Thank you.
تپلی دی استاد Thank you.
fine. How sir? How much? How much?
نور دیګونه کوم چرګان دي او ټول چرګان دي دا د سبزی نه کوم چرګان دي Alguno tuvo de grande. ¿Vos sabés el curso ya te sale? ¿Qué? ¿Vos vuela? Good.
درزم Thank you.
Ayo kita bunyi.
دا ټول څو چرګان هم تیار کړو سر هیڅ کوم پخ شي سي کو وو غنه ده پخ شي ګور پخ شي کنه تم لگ نازک ہے غم گرم دی الله موږ له پردې رضا کړي الله دا کومه ډوډۍ چې پکړ استاد رضا لپاره وګرځي الله زموږ دنیا او آخرت دواړه په عجیب کې نصیب کړي زموږ او زموږ د بچو دا نه هر مسلمانانو ته په خیر سره تمام کړي او په خیر سره سرته ورته استاد یې نه منو ګورو نه دوه ډوډۍ یو پدنسه دی یو پدنسه یو تابنه استاد ته ویو هغه یې زړه نه نه دا یو میز نه ده پر کی کنه یو پدنسه یو دغه کی دا بنا غره انو قابل سر کی ہاں
عمر خان له گاڑی ته شو Gracias.
I'm going to go to the hospital.
Я тебе просто надо бить, я тебе просто надо бить.